السلام علیکم. شمس مزدي مسعود یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. ګران دوستانو، په نننۍ ویډیو کې درته ښیم چې څنګه کولی شئ د ډاکومو ایکس موبایل ټابلیټ کوډ والوځوئ یا ماتې کړئ. نو راځم درته ښیم چې دا موبایل کوډ لري، نه خلاصیږي. نو پاور بټن کېکاږم، پاور اپ کوم یې اوکې. اوس نو دا درې بټن نیسو. یو پاور بټن ده، یو ویلیوم ډاون ده، او بل هوم بټن ده یا منځ بټن د ټابلیټ. دا همزمان کلکې نیسو. چې کله مو دا ونیوله، ویلیوم ډاون بټن یې پرېږدو او یو ځل بیا د تڼۍ د پاور کېکاږو. ګران ملګرو، دلته فیکټوري سیټي چې لیکلی دا په ویلیوم باندې هغه کوو، پاس بټن یې کېکاږو او اوس پاور بټنه اوس یس انتخابوو او د پاور بټن په ویلو سره تاییدوو. لږ انتظار کوو تر څو دا ریسیټ شي. دغه خط چې دی د اول نه تر دې ځایه پورې رسیږي، نه بعد بیا دا خلاصیږي. ښه ګران ملګرو، دا ریسیټ شو. چینایي ژبه ده، پرې پوهېږم نه، خو خیر. دا برخه کېکاږم، بیا دا برخه کېکاږم. کوډ یې مات شو ګران ملګرو. او د دغه موبایل ژبه اوس پیدا کوو چې ژبه یې چیرته ده. راځو دلته دغه برخه کې انګلیش انتخابوو. دا موبایل فقط یوه ژبه لري. about ټابلیټ ورژن یې 444 دی او ماډل یې f-03G ده. نو هیله ده چې ویډیو به مو خوښه شوې وي او له ملګرو سره به یې شریکه کړئ. که چېرته مو زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی، زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او ویډیوګانې له ملګرو سره شریکې کړئ. تر بیا پورې خدای په امان، ښې چارې ولرئ.